السلام علیکم ملګرو د سایفر حقیقت خو یو قسم له امریکای ښکارا کو خو اوس هم په پاکستان کې داسې خلک شته چې په سایفر باندې اوس هم حقیقت نه کوي اوس هم د هر څه چې دی ایله دروغ کاری مخکې هم عمران خان چې کله د سایفر حقیقت ښکارا کو نو دا خلک عمران خان په سی پروپاګاندا کول چې دا دروغ دی فلانه ډنګړې اوس هم هغه خلک چې کم دی په خپل خبره باندې ولر دی ډیر خلک داسې چې مافیا نه غوسته چې بالکل عمران خان په حقیقت کې عمران خان په سچا باندې خو مونږ عمران خان په سی ډرامې کول اوس مافي چې غوستل دا غي نمونه دا غي بیانات در سره هم شریک کوم او کم خلک چې اوس هم دا خبره کوي چې مطلب عمران خان دروغ ویلی دی او سایفر کې هیڅ حقیقت نشته دی نو دا غي نمونه بدل لهم خیم دا غي بیانات بدل لهم خیم اوس پر شو جی دا سایفر حواله سره سایفر خواله دی تاسو لمه ایکسپلین کړو چې سایفر څه شی دی سایفر یو قسم له یو خط وی چې د بل ملک ناراضي او بل انټرسپټ خبره زبر بار دی ویډیو کې کوم نو انټرسپټ د امریکای یو غټ اخبار دی د امریکای یو غټ ویب سټ ته مثال به د لزه د غټ اخبار درکم د یو غټ ویب سټ درکم په غي باندې د سایفر مکمل حقیقت چې کوم دی ښکارا شوی دی او چې کمی کمی خبرې کړي چې تاسو ورې تاسو به حیران شئ جی نو راځو دا ویډیو طرف لا مکمل حقیقت در سره په ویډیو کې شریک کوم اغه نه پیلا دا سره د رمز راجا یو خبره شریک کوم چې رمز راجا د عمران خان باره کې ویلو چې عمران خان مهنتی دی عمران خان ذهین دی عمران خان د ذهن نه صفا دی عمران خان د زړه نه صفا سره دی او عمران خان ک عمران خان سره یو خبره زلزله تکې نو به زلزله تا په خبره کې غلط ثابتول شي دا خبره د کوالټي په عمران خان کې شته دی عمران خان مخکې هم رښتیا ویل اوس هم رښتیا وای د عمران خان مخکې خبرې چې کمی وی د سایفر حواله سره ډیر خلک ورپسې پروپاګاندا کول چې هغه خلک نن مافي غوسته ده ډیر خلک د سایفر کہانی اوس هم نه قبلې ډیر پرشرمنده دي ډیرو کسانو مافیا نه غوسته انټرسپټ چې کم اخبار دي انټرسپټ تاسو لمه ویډیو سٹارټ کیو چې انټرسپټ زما مطلب دي چې د اخبار دي تاسو ذهن کې اخبار واچوي چې انټرسپټ نوم ځکه هم خلک نو مطلب دا چې د اخبار کې د امریکای دا یو مطلب دا چې اخبار دا چې دا ترو اور د ورلد ټول دنیا کې کته شي انټرسپټ یو داسې ویب سټ ته چې دای کم قسم خبر هم بخپل ویب سټ ورا چي بخپل اخبار کې ورا چي نو 100% ریل هغه حقیقت خبري دروغ دی بخپل ویب سټ په اخبار کې نه ورا چي جی نو انټرسپټ وای چې د پاکستان د اهم ذرای نه مونږ ته د عمران خان حکومت ختمولو سایفر حقیقت ملو شوی دی جی اوس دا خبر انټرسپټ تر پاکستان نه چا ور کړ دا ډیپارټمنټ یا دا کس نوم زه په دی ویډیو کې هغه شتل نه غواړم خو انټرسپټ چې کوم دی هغه کس ورته ویلی چې دا سایفر حقیقت د سایفر د کاپی تاسو لزه در کوم خو زما د عمران خان سره هیڅ قسم تعلق نشته زما د عمران خان د پټۍ سره هیڅ قسم تعلق نشته بل انټرسپټ دا هم لیکلی دی چې عمران خان ختمولو د پاره مطلب په پاکستان کې د غازري او د چوکي د دواړو استعمال هم شوی په خپل ریټن فارم کې کچریتا سوریټ کې نو یک صفه الفاظو کې لیکل شوی دی چې مطلب په خواګه باندې هم موږ فکر دی په مطلب په زور باندې د دواړو استعمال شوی دی د حکومت ختمولو د پاره بل چې کم انټرسپټ هغه ټوله خبره لیکلی کوم چې عمران خان کړی وي په خپل جلسه کې په 22 اگست باندې جلسه وکړه چې عمران خان هغه خطر وي خو دون خپل جلسې خپل عوام له خلکو چې دا خط د امریکایانو راغله دي او دې کې لیکل چې عمران خان حکومت راو غورځوي کله چې عمران خان د سایفر حقیقت عوام ته خلکو نو هغه ټایم امریکا وی چې دې کیس کې سم حقیقت نشته لري خو نن امریکای هم اومنل چې زموږ مقصد د عمران خان حکومت ختمولو یو قسم له زموږ هرګز دا مطلب نو چې په پاکستان کې د فلانه کسرا شو ډيري مطلب حکومت سنبال کې فلانی کس لدی اشاره نواز شریف ته یا پی ڈی ایم پارٹی چې سوم رحم واغی طرف لیو چې زموږ مقصد دانو چې مطلب نواز شریف ته په کورسای باندې کې نه یا شاباش شریف پارٹی اوس کوم خلکو مافیا نه غوستي پاغي باندې هم خبره کوي خټو نه پیلا تاسو له سکرین باندې تصویر هم کاری سلیم صافی ویلو جی دا زرا زوم کوم لګه ما په دې بل موبایل کې سکرین شاټ وېخ کده چې جوړ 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 یې خط نه کسی امریکای نه بیجا ہے اور نه کسی یورپی ملک کے کسی عہدیدار نے اگر عمران خان یہ ثابت کر دے کہ دمکی خیز خط کسی مغرب ملک کے عہدیدار نے بیجا تو میں غلام سرور اور شہریار افریدی کی طرح خودکشی تو نہیں کر سکتا البته صحافت چوڑ دوں گا نو کمزے کی سلیم صافی را پاسا را ویخشا صحافت نہ استفا رشتلو ٹیم دی راغلے دے زکا چی انٹرسپٹ حقیقت خبره کړه دا انټرسپټ یو داسې اخبار یو داسې رساله یو داسې ویب سټ چې دروغ باندې مبني خبرونه نه شریکي اوس دا انټرسپټ خبره شریکول نه پس مبشر زیدی ویلی چې مونږ ته په کار واغه ټایم کې چې مونږ په عمران خان باندې یقین کړي و هغه ټایم می په عمران خان باندې باور وکړي چې عمران خان سوي مونږ له په کار چې هغه ټایم مو منلې و زرار کوډ ویلی چې زرار کوډ هم ویلی چې مونږ غلطی کړي و چې عمران خان مو هغه وخت کې منلې و د عمران خان هغه خبره د عمران خان سایفر حواله سره حقیقت پہ مونږ هغه ټایم کې یقین کړی و بل نجم سیټی او حامد مور ویل چې د سایفر کاپی
یو قسم لمو سره هم شته هغه ټایم کې او ټویټ کړو چې عمران خان یو ډیر غټ ډرامه باز دی او ټول دروغ وای سایفر کې هیڅ قسم حقیقت نشته یو قسم له خبر عمران خان پسې کړوي او د سایفر کاپی مونږ او کتو لکه مطلب نجم سیټی د پاکستان کرکټ ټیم بورډ چیئرمین چې کوم دی نو اوس په لتا سره له پته ولګره چې زمونږ کرکټ بورډ هم سیاست سره وابسته دی او حمید مور هم په دې باندې ساين کړو نو اوس رانا سنولا یو خبره کړې ده رانا سنولا ویل چې دا کاپی خو عمران خان سره و دا به عمران خان انټرسپټ ور کړی وي نو اوس عمران خان باندې د دې مقدمه هم کول پکار دی پیمان خان وایدا مقدمه هم درج کول پکار چي دا سایفر کاپی انټرسپټ لور کړی دا خو دې خبره تصدیق مخک نجم سیټی او حامد میر هم کړو چي یعنی کاپی مونږ سره هم شته نو کې دې شي نجم سیټی یا حامد میر دا کاپی سره انټرسپټ لور کړی نو دې دوه نه هم انویسټیګیشن پکار دی په دې باندې هم مقدمه پکار ده ځکه پیمان خان خو جیل کې دی الریډي او خو بنی ور کړی خو دغه دوه کسان هم د دې خبره مطلب یو قسم لته دغه کړو چي دا کاپی مونږ هم کتل یا مونږ سره هم شته تر اوسه پر دا اپډیټس د ویډیو کتلو زیاته مننه ویډیو مخکمل کړو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام.